منګ دا تپوس کوزی تاسو ایمان کې تاریخ او ایمان کې څوک دی په کوم ځای کې تر شوی دی او الله پاک دا په قبر کې کامیاب کړی دی کنه دی جنت ته بوتل کنه دی تانه شي کولل او منګ تخپل ایمان درکیو یقینا محمد رسول الله ولید بمکه مکه کې پیدا شوی دی او مهاجرو بطیبه مدینه ته هجرت کړی دی او دا سید العالمین دی انا سید ولد آدم محمد رسول الله عزت ټول انسانانو سردار ولا فخر په دې فخر نه کوم آدم فمن دونه تحت لوائی آدم علیہ السلام او داغه ټول پیغمبران چې راوست راوال دا بس ما د جنډې د لاندې قیامت کې رواني وانا خطیبهم زب خطیبن په قیامت کې او انا مبشرهم زب زیر ورکوونکې مزایې ایسو چې کله خلق نا امید شي او دارنګ وانا شفیعهم او زب داغه شفاعتیم چې کله د نور خلقو شفاعت رد کړی شي زمونږ د نبی صلی الله علیه وسلم تعارف داسې معلوم دی او به داغه عمر معلوم دی چې درش به تکال عمر او د شمسی صاحب سره یو شپه تکال عمر دی نبی علیہ السلام او قمری صاحب سره دیش شپه تکال عمر دی سورج د پاسه نبی علیہ الصلوۃ والسلام معلوم دی یقینی جنتی آغا او تاسو چې خپل ایمان په باره کې داسې خبرې نشئ کولای زما عزت مندو اسې ظلمات به ور روانه دي نه دي په کار او د عوام اسې گمراه کول او مولین دی واجب دی واجب دی دا کیسې کې لګي تقلید واجب دی امام صاحب نے مذہب نے کسو گوڑ دا کیا دوری دی او دریو رضی په پجمی کې لس رضی په پجمی کې یخو بوت اور زولیش او یا بدری ورځ سر کتا او په وی اوچت زولند ولش په دې طریقه کې شوګه د امام صاحب مذهب نه وړ دوري مختار کې دالی کلی دي من انتقل الى مذهب شافعي وعذر ته امام شافعي مذهب تواول دل لس ورځې په یخو مو کې چول شي په جمی او اتیا دوری دی یاد اتیا نه یو در کما دا به در کول شي چې حتی و نرسی یو تعذير دغه تواجه حتی به رسی نه او یو کما او یا دوا یا دری کمی دا دوری به تعالی در کول شي دا اتیا نه هلکه دانو چا خودری دا الله ویلی دی رسول ویلی دی کم صحابی ویلی دی دا امت اتفاق دی پده خبر بایین که دا تاسو چه جور کرده زما عزت مند دا اللہ محبت چه دا چا پس رکی نئی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مینه پس رکی نئی اللہ پا دا گڑ وڑ بانی روان دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مینه پیدا کول پکار دی دا اغت تر قلوی و گانا اغت صفا روڑ دی صفا سوترا الحمدللہ واضح او د نبی رسول الله صلی الله علیه و خبره الحمدلله مونږ ته په سند را رسیدلی دا هر خبره او د ایمان صاحب هر خبره څوک په سند نشي پیش کولای دا محمد رسول الله هر خبره په سند مونږ سره موجوده ده او د امام ابو حنیفه یو خبره هم څوک په سند نشي پیش کولای مونږ خپل بخاری دا شیخ عبد السلام نو ویل دا حفظه الله هغه د عبدالرحمن البهبودی صاحب نو ویل دا هغه د محمود الحسن صاحب نو ویل دا هغه د محمد قاسم صاحب نو ویل دا هغه د شاه عبد العزيز نو ویل دا هغه د شاه ولی الله نو ویل دا هغه د احمد ابن ابراهيم الكردي المدني نو ویل دا هغه د خپل پلار نو ویل دا چې ابراهيم الكردي المدني دی هغه د احمد القشاشي نو ویل دا او هغه چې د بيد احمد ابن عبد القدوس ابن ابي المواهب الشناوي نو ویل دا هغه د زكريا نو ویل دا زكريا ابن محمد الانصاري غدا احمد ابن حجر العسقلاني نويلدا غدا ابراهيم ابن احمد التنوخي نويلدا او ابراهيم ابن احمد التنوخي دا ابو العباس نويلدا غدا سراج ابن المبارك الزبيدي نويلدا او غب دا بخاري شدا دا احمد السرخسي نويلدا غب دا احمد الا ابراهيم ابن يوسف التبري نويلدا غدا امام بخاري رحمه الله نويلدا چې امام بخاري من محمد بن اسماعيل البخاري ایمان بخاری هر حدیث شده په خپل سند راوړی دی دا سویری دی چې حدثنا الحمیدی اول حدیث دا دی حدثنا الحمیدی قال حدثنا یحیی بن سعید الانصاری قال حدثنا علقمة عن ابراهیم التیمی عن علقمة عن عمر بن الخطاب رضی الله عنه سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول انما الاعمال بالنیات به هر حدیث کې دی سند راوړی منګ یو چې منګ د الله په فضل سره د ټولو کتابونه خپل سند ویلې شو نبی رسول سلام پورې او زه تاسو د وی مسلې سند در امام سره پیش کړم د سې ویو چې ما ته دا مسله د پلانکین ویلې هغه د پلانکین ویلې دا هغه د قدرین ویلې دا هغه د پلان هغه د امام سره ویلې دا یو څو نشي پیش کول زه تاسو دا چیلنج به خلکو لور کړم چې یو مسله د امام ابو حنیفه نه تاسو په سند من ترا پیش کړئ نشي پیش کوله از من پوری خبری د محمد رسول الله چې په سند باندې روغ جوړی موږ سره پرتې دي خروغ جوړی تر تازه غزن ترین پر دی نو ولی هغه دین چې هغه روغ جوړ دی لیلو ها که نهار ها دی ورځ او شپه برابر ده یعنی رڼا ده ټوله هغه پسې ولی نه ورځي او هغه دین پسې ور روان استی چې هغه پته نه لګي چې چا جوړ کړی دی او څه سند دی او چا چې جوړ کړی دی هغه به صحیح دی که غلط دی هغه څه دلیل شته او که نه
وای کې دې شي چې دا غسه دلیل وي زمونږ دین کې دې شي ګور نه دی ها زمونږ دین به کې دې شي والا نه چې الګه مونږ به ایمان سره پېژو ورزو او ایمان سره څه کې دې شي په دې مسله کې څه دلیل وي نه کې دې شي پېژو ورزي او یقیني دلیل پر دې هغه پرې دی دا غینې شپږ جوابونه کې دا کوم بصیرت دی دا کوم عقل مند دی تعالی درکړی شوی دا کوم ایمان دی کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت وې نو دا هغه په مقابله کې به تا ټول خلک پرې پېښتي وې د نبی رسول الله مقابله کې هر شی به پرې دی صحابه کرام خلکو چې مال به پرې کړو ځان یې پرې کړو او نور مخلوقات یې پرې کړو د نبی رسول الله په باره کې یو حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي ولید په لاس باندې د سرو زرو ګوتا و نو هغه ته دا ویل چې دا سرو زرو ګوتا دی ولی شو ولید دا خو حرام ده حسن له حدیث يعمد احدكم الى جمره يكس كروتر اول يقول غوتا كيچي دا سن روا کار دے کڑے اگر اواله کی دا غوتا نبی رسول سنت 20 فلش تے گزار کر خل غل شویر دل رو برا گے بخلو اللہ دا رسول رب کرے سخر دل نہ پدی کی نبی رسول سنت پاسے دا صحابو دا صحابی تے وی کہ لاش دا غوتا دے روالا پیدا ہو بتی والی خزل بے والی خرچ بے کی زکہ دا سرو در خرچول جائز دی زنانو دا پارا اچولی جائز دی پشرچن بان پیدا به تواله نغسونه که جواب وکړه اول قسم په الله باندې چې زه به روانه لم وقت تر هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبر په لاس غورځول شوی د زبې بیت را لمه چې الله نبی یې پر گزار ک سر زر دی کنه زبې تا کو واپس نه را لمه ته مله تابع دی په کې او مال هغه پرې خدل خلق د پرې خدل د محمد رسول الله لپاره مور خپل پرې خدل خزه بچی پرې خدل دا دی واقعات دی د دې عزت مثالونه زما عزت منو ځان کې د الله د رسول محبت پیدا کول پکار دي چې زړه کې زمنګ د الله محبت او د هغه رسول محبت دي نو ان شاء الله تعالی دا مسلې ډیر اسانی سره حل کی لیکن د ډیر مولانو په دې زړه کې يهوديت پروت دی يهوديت او دن يهوديت صفت پکې دی يهودو تر قضا دا چې د نبی نه خلک راول او مولانو پسې یو ځای کول د رسول نه خلک راول او د بل څه تقلید په واجب ولا تقلید د يهوديت دی تقلید چې څوک دی يهودي دی په دې خبره ځان پوهه کې د يهوديت صفت پکې دی دسی بدوار نه چې دا کافر شو دسی یو چې دغه يهودي صفات ده دغه د عیسایانو صفات ده دغه د مشرکانو صفات راغې او چې به زد پکې کوینه به کافر کیږي هم مرتد شي د اسلام نه استواوړي چې کله زد کې د قران او حدیثه دسی وای مرا قول ابو حنیفه کافیس مرا قال قال بکر نهستو مالا دا ابو حنیفه قول کافی دی زب قال قال رسول الله سکوما دا قسم خبرې چې څوک دا کافر دی به اپا دی که تاسو مانا نور دل ایل غوالا انشاءاللہ دا اللہ فضل سر پا تفصیل بے دل در کم آو دا دی دو وجہ دا تقلیدون مقلدون اسلام کے نسل پا طول انسانان دا اللہ دا رسول تا بیداری پرز دا پا امین بانن دا اللہ دا رسول تا بیداری پرز دا پا زنانان پرز دا پا ما و تا بانن پرز دا اپا علماء کرام بانن پرز دا او د ایمان شر تقلید ده صرف اسلام کې نشته ده نه په قران کې راغله نه په حدیث کې راغله ده نه په اجماع کې راغله ده نه د ایمان شر پاکوالو کې راغله ده نه په فقه نه فکر راغله په فقه نه فکر هم دا راغلي دي چې تقلید ناروا ده جهالت ده امام طحاوی رحمه الله ته چا ویل ته د ایمان شر مقلد او ویل لسان المیزان اول جل 201 صفحه کې دا وره اتیا یو اتیا صفحه او ویل چې وهل يقلد الا عصبي او غبي تقلید چې څوک دا هم متعصبین یې کوي او تقلید چې څوک دا هو غبین یې کوي جاهلان یې کوي ضد جاهل کار کوي کوم څه ضد څه متعصب کار کوي کوم تقلید خود جاهلان او متعصبین کار دی څونه خسته جواب او هغه د پاره دا خبرې د څه لګیږي لکه د ملحم په شان دا یې په سر باندې دونه خوږی لګیږي الله سبحانه و تعالی دې موږ تاسو ته د دین بصیرت راکړي او سی عمل الله رب العالمین نشي کې قوادین د الله ونه جوړي صلی الله علیه وسلم